یو پیغمبر تیر شوی دی حضرت الیسع علیه السلام. هغه چې کله مړ کېده نو هغه د خپل نږدې ملګري ټول راغون کړل، وی زمرم او هغه سړی د ځان په ځای خلیفه مقرروم چې کم کې 3 صفتونه یو صفت دا چې ټوله شپه به عبادت کوي، دویم دا چې روزانه به روژه نیسي، او دریم دا چې غصه به نه کوي. که دا 3 صفتونه په چا کې وي ابا زه د خپل ځان په ځای باندې خلیفه مقرر کړم. هر چا سوچ کو چې دا خو ګران صفتونه دي، ځکه چې ټوله ورځ روژه نیسي روزانه، او ټوله شپه عبادت کوي، خوب پکې نه کوي، دروازې به خوب کوي، د شپې به نه کوي، او غصه به نه کوي. دا خو ګران کار دی. یو سړی پاسید حضرت ذوالکفل، څوک نیک انسان دی او څوک پیغمبر دی، دی پاسید وی حضرت دا صفتونه په ما کې شته. سبه بیا تپوس وکړو، وی هغه سړی د ځان په ځای خلیفه کوم چې دا 3 صفتونه پکې وي. دغه حضرت ذوالکفل پاسید وی دا ما کې شته. په 3 مرضې بیا اعلان وکړ، وی یو کس داسې خلیفه کوم چې دا 3 صفتونه پکې وي. او په ټولو مرګرو کې دا حضرت ذوالکفل ډېر کمزور او د ټولو نه غریب انسانو. وی خوایا دا صفتونه در کې شته؟ وی او صاحب بالکل غصم ناراضي، غصه نه کوم بې ځایه، او دویم ټول ورځ روژه به نیسم، او د شپې زما ټوله شپه تهجدي. وی ښه ته مې خلیفه کړی. د ځان په ځای حضرت الیسع علیه السلام دا ذوالکفل خلیفه چې خلیفه شو، اوس شیطان یې خرابوي، دوکه کوي. دی غریب به د غرمې 2-3 ګنټې خوب کاو، روژه به وه، او د شپې به د الله عبادت کو. دا شیطان د غرمې چې څنګه د حضرت ذوالکفل اوده شو، دروازه ورته وواله، د خوب یې وویستو، راپاسېد. څوک یې؟ وی زه یو مظلوم انسان یم. ګوره شیطان خو د انسان په شکل راځي. زمانه کور او ځمکه او مال یو ظالم سړی نیولی دی، بچی مې نار دی اوږې دی، او زمان د جامو درک نه لګي. تا له راغلی ما او ته د مسلمانانو خلیفه، ته مهرباني وکړه د هغه ظالم پسې پولیس ولېږه، سوال جواب ورپسې وکړه او راویې غواړه، ماله ته خپل کور والا، بچی مې په بیابان او په صحرا ناستی، او ماله ته هغه خپل مال والا اوږې تږي. حضرت ذوالکفل ورته وایي چې لکه دا خو زما د خوب ټیم دی، خو دونه شیطان ورسره خبره اوږده کړه چې د خوب هغه ټیم یې پې ختم کړ. دا خو زما د خوب ټیم خو دې مراله برباد کړ. خو داسې وکړه چې ماښام زما دربار لګي، نو ته مهرباني وکړه هغه سړی زه به ته سره پولیس ولېږم، راشه نو حاضر به یې کړو. ښه جي دا ماښام راشه، ماښام رانغی. سبا له بیا چې کله حضرت ذوالکفل دغه ورځ خې خوب ونه کړ، د شپې خو تهجد کوي، خو یې وعده کړې چې خوب به نه کوم. سهار له چې بیا غرمه شوه نو اوده شو. دی دغه دی چې په غرمه، او ده ورته انتظار غریب وکړ چې دا سړی به راشي، دا مظلوم خو دی خو ورنه راغی. سهار له چې بیا څنګه اوده شو، دی بیا راغی، دروازه یې وله وواله. څوک یې؟ جي د هغه پرونی مظلوم سړی ما. دروازه یې ورته کولو کې د خدای بنده، تا ته خو پرون مازدیګر ماښام ما انتظار وکړه، ته خو رانلې، اوس دې بیا د خوبه وویستم. غصه ورته نه شو، غصه نه کوي، خو په نرمۍ ورته وایي چې وروره زه خو د خوبه بیا وویستم، او تا ته خو پرون مازدیګر ماښام ما ډېر انتظار وکړ. وی ټیک ده، خو پرون زه ځکه رانلمه چې ما هغه ته ووایي چې زه بادشاه له ځم او تا غواړي، نو هغه وایي چې بادشاه له مې مه بوځه، او زه تا له مالم در کوم او کورم در کوم. وعده را سره ما چې دا بس ټیک ده چې راکې کورم او مالم راکې، نو بیا ساجد چې بادشاه له دې بوزم. وی صاحب ځکه مې پرون مازدیګر ماښام رانلم، وی چې سار شو بیا انکار وکړ، وی چې نه در کوم. نو جي زه خو غریب یم، بچي او ښځه مې په صحرا دي، دروغ وایي. اوس بچي کم دي او زه چې دی نو بې مال یم، اوږې یم. نو دا مهرباني وکړه ما سره پولیس والا ولېږه، او چې هغه سړی ظالم راولو چې زما کورم ته ماله والی، زما مالم. حضرت ذوالکفل ورته وایي چې داسې وکړه ماښام راشه، پولیس به در سره ولېږم، سړی به راولي. دی ماښام بیا رانغی، هغې خوار ورته پوره انتظار وکړه، خوند یې ونه کړ. حضرت ذوالکفل چې سبا له په 3 ورځ باندې بیا غرمه شوه، نو خپل څوکیدار ته وایي دا ور بند کا، او چې هېڅوک هم را پرې نه دی، ځکه چې پرون مې خوب د غرمې نه دی کړی، او بله ورځ مې خوب ونه کړ، او د شپې خو تهجد کوم، سترګې را باندې پټې دي، خوب راځي. نو چې هېڅوک هم را پرې نه، دا دروازه هم بنده کړه، هغه بل ګیټ هم بند کړه، د کور دروازه هم بنده کړه، هغه بل ګیټ هم بند کړه، هغلته به ودرېږې چې څوک راځي چې ما ته یې را پرې نه دی. ښه جي
شیطان اوس څوک بندولی شي؟ دی خو په نري نري سوري وردن نه کېږي. راغې چې راغې د ته په درې مرض بیا دروازه ووهله، چې دروازې ووهله خو بیا پاسم لکه څوک یې زه چې هغه مظلوم یم، هغه بل ورځنی مظلوم یم. بس حضرت ذوالکفل پیش چې لکه ته څنګه راننوتې چې پاسېده. لاول خو خپل څوکیدار راغوښته، هلکه تا ته خو ما ویلي و که نه چې دروازه بنده کوي. صاحب دروازه خو زما بنده ده، جرنده تا ته ما نه وي واچوه. حضرت جرنده ده، هغه جرنده ده. بس دی پوه شو چې دا شیطان معلومیږي. دی نن درېیمه ورځ ده چې ما د خوبه وباسي، او د مقصد هم دا دی چې د ورځې د خوبه مې وباسي چې د شپې وده شم او تهجد رانه پاتې شي یا دا روژه رانه پاتې شي. ورته وی داسې کار دی چې مظلوم نه الوایه یې څوک، نن د درېیمه ورځ ده. دی ورته څه وایي شیطان؟ وی حضرت بس تا وګټله او ما بیله. وی هغه څنګه؟ وی د شیطان ومه. وی ما وی چې یا خو به د غرمې د خوب نه وباسم نو د شپې به وده شي. هغه کې کامیاب نشم ځکه بېګا دې ښه عبادت کړی دی او پرون دې کړی دی، بل ورځ دې کړی دی. او یا دا څوکیدار ته به در باندې غوسه وباسم، څوکیدار ته به غوسه شي نو هغه ته دې غوسه ونه کړه. او یا به دا روژه پرېږدم نو هغه روژه دې بنده نه کړه. تا وګټله او ما بیله. دومره پالفلام و حرامي دی دا شیطان. کوشش کوي کوشش چې مسلمان په څه طریقه د خدای دشمن کی او دی جهنم ته وغورځي، دی اور ته وغورځي. دا د انسان خطرناک دشمن. رب العالمین فرمایي د قیامت پر ورځ دنه چې کله سوځي د ده یو بل صفت درته وښیم. د ده بل صفت زد دی، زد ډېر زیات زدي دی. دنه چې کله سو باسي نو دی به منډې وایي، منډې به وایي. او حضرت اسرائیل علیه السلام نه خو تښتېدی نه شي، او به کوشش کوي چې دی راونیسم. او دی به دغه وخت کې سجدې لګوي، سجده به لګوي، اوچتېږي به یو ځای کې به سجده ولګوي. حضرت اسرائیل علیه السلام به ورته ای ابلیسه ته پوه شوې چې کوم ځای سجده ولګوله؟ وی نه، وی د آدم علیه السلام قبر ته سجده وکړه. خوار چې دا خو د هغه قبر دی. نو په دغه حال کې به دی راپاسي وبې چې توبه توبه غلطي مې وکړه، توبه توبه غلطي مې وکړه. او چې جهنم کې الله وغورځوي نو د جهنم کې به د اور په کرسی دی کېنئ، د اور نه به الله یو کرسی جوړه کړي، دی به پرې کېنئ چې د اشنایانو ته خو تقریر وکړه که نه. نو قرآن شریف کې الله وی وقال الشیطان لما قضي الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم. وی الله هم د سره وعده کړې وه او ما هم کړې وه. الله خپله وعده رښتونې کړه چې څوک یې جنت ته ولېږل او څوک دوزخ ته. او زما وعدې ما ټولې دروغ درته ویلې دي. ما به وی دوزخ نشته، دا رشته کې نشته. ما به وی جنت نشته، جنت راغې که رانغې. ما به وی مړه اسم نشته، دا د هر څه شته که نشته. اوس بیا څه وی؟ ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي. عجیبه خبره ګورې کوي هرورا. وی ما څه په زور خو تاسو د مټه نه نیولي چې بوتانو ته مې در باندې سجدې لګولې دي. ما خو در باندې په زور زناګانې نه دي کړې، ما خو په زور در باندې غلاګانې نه دي کړې. ما څوک د مټه نیولي چې غلا مې بوتلې دي. ما خو صرف دلیل درته لکې چې باقي خو ځان څه تاسو کړی دي. ما انا بمصرخکم وما انتم بمصرخیه. نه تاسو زما د فریاد جواب کولی شئ او نه زه ستاسو د فریاد جواب کولی شم. انی کفرت بما اشرکتمونی من قبل ان الظالمین لهم عذاب علیم. وی چې تاسو زه الله سره شریکولم او دا خپل منعم حقیقي د الله خبرم نه منله او زما منله، زه د هغې نه انکار کوم. ما درته اړو ویلې نه دي، زه خدایم بې قباز. دا د شیطان تقریر به په جهنم کې خپلو ملګرو ته. زما رونو نو یو صفت دروغ دی، بل صفت دوکه ده، بل صفت دا چې د انسان تر مرګه پورې دشمن دی. دا د شیطان صفتونه دی نه به ځان ساتي. حضرت ابراهیم علیه السلام چې کله حضرت اسماعیل علیه السلام روان که چې د په مینا کې حلالۍ، ځکه الله ورته ویلي چې دا بچی د حلال که. ابراهیم علیه السلام مخکې روان دی، اسماعیل علیه السلام ورپسې روان دی. دا شیطان راغی یو ځای کې او حضرت ابراهیم علیه السلام ته څه کې؟ وی قربانی کوم. وی قربانی نه ما ته پته را دا زوی لالی. هغه به پوه شو وی زوی به څوک لالی؟ نیازبین به چیرې دی؟ دا څه کې؟ ابراهیم علیه السلام پرې پوه شو چې دا خو شیطان دی. هغه کاڼی راواغېست او په دې شیطان یې غذارو. بیا راغی دې خوا ته حضرت اسماعیل علیه السلام لا
هغه ته وای ته څه پوهې چې چېرته روانې؟ وی او وی څه کې؟ وی پلار مې قرباني کوي. وی قرباني نه کوي تا لالی؟ اسماعیل علیہ السلام ورته څه وای؟ وی داسې به یو پلار وکړي چې زوی به حلال کړي. وی هغه وی چې ما ته الله ویلی دي، وی چې الله ورته ویلي دي نو حلال مې دي که ځه خدای دې بې خوباسه. هم پوه شو چې شیطان دی کاڼې راواغېست، دوباره یې په کاڼې باندې وویشت. بیا په درې باره بیا راغی ابراهیم علیه السلام لا سوچو که ګورې دا خوب دی غلط دی، زه دې خیر خوی ما سوچو که ګورې زوی څوک حلالوي؟ دا څه کې مطلب دا چې دا پلار د زوی د دې حلالولو نه منې شي یا دا زوی ته وتښتي او د خدای په حکم کې خلاف ورزي راشي. حضرت ابراهیم علیه السلام بیا کاڼې راواغې سپېره ما باندې ولې د خدای خلاف کې په کاڼې باندې وویشته. اوس هغه ځایونو کې درې غټې غټې ستنې برجې ولاړې دي او حاجیان صاحبان چې حج ته لاړ شي نو درې ورځې دغه جمرات ورته وایي دغه شیطانان ولي. یو ځای کې ځان د رکوټې سړي په شکل جوړ کړو، خلک هغې ته رکوټې شیطان وایي. بل ځای کې ځان داسې درمیانه قد والا جوړ کړو، خلک هغې ته درمیانه وایي. او بل ځای کې ځان مشر بابا جوړ کړو، هغې ته خلک غټ شیطان وایي. دا دومره خطرناک او سازشي شی دی، سازشي. او د انسان ازلی د نیکه د وختونو دشمن را روان دی او اله به صبرېږي چې دا مسلمان برباد کړي او د جهنم ته وغورځوي. خدای دې د ده د وسوسو نه په حفاظت او پامان کې وساتي. رسول الله مبارک ته څونه سازشونو سکیمونه جوړ کړي. د هجرت په موقع باندې ځان یې د یو بوډا سپینګیري په شکل کا او ابو جهل له مشورې ورکولې. نبی علیہ السلام مبارک فرمایي وی عرفات کې مې د الله نه سوالونه وکړل، دوه مې خدای قبول کړ یو پاتې شو. وی مزدلفه کې مې الله ته وجړل، دا دریم سوال مې خدای قبول کړ، هغه د امت لپاره سوالو. نو نبی علیہ السلام دغه ځای کې وخندل. صحابو ته تپوس وکړه د الله رسوله دا خو د خندا وخت نه دی، دا خو ته جاړې خدای ته، د جلا وخت دی، د خندا وخت نه دی. رسول الله مبارک وفرمایل وی جلا په دې راله چې دا دریم سوال مې الله قبول کړ نو شیطان په سر خاورې اړی او منډې وی او ټیزونه اچوي. وی هغه ته چې مې وکتل خندا راله. جنگ بدر کې د سړي په شکل کې راغی، ابو جهل سره لاس ونیوه او دا کرز ابن جابر د یو قوم مشر د هغه په شکل کې راغی. ابو جهل ته وایي پام کوه چې ګورې خپې دې سستې نه شي، زه کرز یمه د فلانکې علاقې مشر یمه، 2000 لښکر زما را روان دی، زه دله مخکې رالم او ځان یې د هغه کرز د یو قوم مشر د هغه په شکل کړو، 2000 لښکر مې را روان دی. ابو جهل نورم سور کې شو چې دا د کرز خلکو د کرز راغلی دی او 2000 لښکر دی ورسره. لږ ساعت به تېر شو، ابو جهل به ته لښکر خو دې راونه رسېده، وی را روان دی هغه دی. بیا به لږ ساعت تېر شو، هلکه کور د هغه لښکر خو دې راونه رسېده، صبر وکړه روان دی که نه دی، ګاټی نه ده دی، غر نه پورې غاړه دی. خو چې کله سپونه مخامخ شو او فرشتې رالې نو فرشتو خو شیطان پیژنده که نه او ده فرشتې پیژندلې. قرآن شریف کې الله وایي وی لاس یې د ابو جهل نه راښکه، لاس یې لاس کې نیولې راښکې د دې خواشه. هلکه کورده څه کې؟ وی زه ور مخامخ مکړې اوس به دې پته ولګي. هغه د فرشتې رالې، ده خو فرشتې لیدې که نه، وی اوس به دې پته ولګي چې ټیزونه د نه وباسي. ایله مې ورسیل مکړې، اوس خو تښتېدیم نه شي، لاس یې ترې راښکه او منډه یې ترې وواله. نو د سپېره بچی نه په کافر دی نه په مسلمان دی، خو چې بچی وس برکېږي را ګړاوی او را پروي او ګونټې پې د پاسه ایږدي. دا خطرناک شی دی، خطرناک. ځان به تېرونو پسه ساتو. ما درته وویل د چې کوم صفتونه دروغ، دوکه، قسمونه، شیطانت، دو کسانو منځ کې اوړنې راوړلې او مسلمان سره دشمني او کبر، د دې صفتونو نه ځان وساتئ. دا ستا دشمن دی، ان الشیطان لکم عدوا فاتخذوه عدوا. بل به تې پسه خلاصېږې اعوذ بالله وایه. او چې لله دې کله دا رالل چېرې د نیکۍ خبره ده د الله حمد وایه هغه نیکي کوه، او لله چې دا کله رال چې د ګناه کار دی اعوذ بالله وایه او ځان ته ساته. قرآن کې الله وایي ان کید الشیطان کان ضعیفا، د شیطان سکیم ډېر کمزوری شی دی. ګور تا ته خو مضبوط ښکاري ډېر کمزوری شی دی. اعوذ بالله وایه. او یو دم دی رسول الله مبارک ښودلی دی، هغه دا دی چې سحر کې څوک سل کرته دا وایي چې لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير. دا خو به مو یادي کنه ان شاء الله. لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير. دا چې سحر کې څوک سل کرته وي، که مانځه نه مخکې که مانځه نه وروسته وي، په دغه ورځ بیا خدای شیطان نه ساتي، شیطان نه بیا خدای ساتي.
او حدیث پاک کې راځي وې دې سړی له په دغه وخت کې متیازې کوي. یو صحابي د چا متعلق شکایت وکړ وی حضرت فلان کې سړی چې د ټوله شپه ودي او سار مانځله نه پاسي وی دا هغه سړی دی چې بال شیطان فی اذنه چې شیطان ول په غوګونو کې متیازې کړی. نو چې څنګه شیطان نخکاری متیازې نخکاری. او بل حدیث کې راځي وی د انسان د سر نه دي تارونه راوړي غوټه ور کوي په انسان کوډه کوي کوډه دا کوډه خلق نه کوي جادو او هغه تارونو باندې دم چوف کوي علیک لیل طویل فرقد او چوپ ناری کې مړ وګد شپه او د شخه نو سړی د سار د مانځنه وباسي بیا ویوريږي چې خیر پابسه لیکن ور خطو ټیم شي زیروي خیر دې س قضا به وکي اخره کې دا قضا نه مباسي. خرونو ګوري بعضی بیماری د انسان د ټونګې نه پیدا کیږي. انسان د انسان په شیطان د ټونګې نه پیدا کیږي. د انسان